پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس راوی یا رسول اللہ ای صدقت اعظم اجرا، اے دا اللہ پیغمبر پا دی صدقو کی دیر اجر والا صدقہ کمی ہوئی دا، یعنی اجر خو ہر صدقہ ملوی خدا دیر اجر والا کمی ہوئی دا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی زیر تبیانو مخستا دی قسمی دا بیا خلقو تبیانی ان تصدق وانت صحیح شحیح تخشى الفقر وتأمل البقاء. آغا صدقه دا طولنا غوره دا چی بدن دی روغی او یریگی دا غریبینا او دا جن امید دی پا دی دریق قسم خبری چی دا بکی او تا صدقه که دا طولنا بہترین صدقه دا وجه دا چی بدن دی روغی. زکر کل چی سڑے بیمار شی نو دی مرگ و تا مخی تنشی چی رأسی مرما نو دا مال دا چا پلار که ولگا دا اللہ پلار که خود دلتا دا سڑے روغ دی روغ دی نو دا خبر ذہن کی نشتی چیزا مرما او دی بیام لگئی دا اللہ پلار که خوچتا صدقه دا. دویم یریگی دا غریبینا، یریگی دا غریبینا، ذکر دا غریبینا که نیریگی نو بیا خود دی لگئی خوص خبر ندا خوچ یر دا غریبی یر دای چی یر مال بگدیسی شی او بچی دی او خزه دا او دا دی هر سبا وجود ستا زمواریان ستا پا وجودی خدیری او تا بیام دا اللہ پلار کی مال لگے دا بہترین صدقه دا زکی تا دا غریبی نیریگی. دریم جون امید دی دے لکه یو سڑے دے پس سر زوانی کی دا اللہ پلار کی مال لگے او یو اگا بوڑا دے چی اتیا کال عمری دا اللہ پلار کی مال لگے. فرق دی دوانو کی زکر چی اتیا کالو بوڑا مرگ نجدی نی او دا غزوانی کی چی دینو دا امیدون لا دیر دی با وجود دا دی امیدونو دیر اولگی دا مال دا اللہ پلار کی لگینو دا اچتا صدقه دا. ولا تمهل دا حدیث می دی دا پاروی یعنی دا نیک کار بلیٹ کے نا ولا تمهل حتی اذا بلغت الحلقوم او دا صدقی ورکول دا اللہ پلار کی دا مال لگول ملیٹ کوا دا سینه چی تا بدی انتظاری چی دا صاحب بیماری ترا ورسی. خبر ما دا شروع کردی چی دا باز خلق صرف پیسی جمع کئی پا دنیا پور انخط بیا مرشو. اس دا سڑے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی پا انتظار دی تردی چی سائی کم جی ترا ورسی دا مریتا قلتا لفلان کذا ولفلان کذا نبیت دا ٹیم کیوے پلانی لبا پکی دمرا ورکی او پلانی لو بکی دمر ورکی وقد کان لفلان پیغمبر ویستا وینا تا ضرورت نیشتی او خواستیم دا پلانی دی تو دنیا نتلو والی ویستا دا وضاحتون ورکی پلانی لو بکی دمر ورکی او پلانی لو دمر وقد کان لفلان او دا پلانی دی کتے غواری او کنا غواری او کدا پوز پا خورو کی راکاگی کنا او ککڑے کی دا دی پلانی دی ستا خوصی نیشتی تا خوصری پرا جمع کرا زان دی پسی دوم را خراب کو چی دا اللہ دین دی بکم پری خودو وست دا قصی پریدا تا دی دنیا نصب رخصت شا تقسیم منگتا پریدا بیگم اشار تقسیم دا سی بیدل تقسیم کو جی اگا لسان حالهم کم چی مڑی اخپلوانی دا گوی کبا جبه نوی خود دی حال نے اخکاری وی تصرف مرشا منگ بیدل دا سی تقسیم کو جی یاد بے ساتی دا تاریخ